رسیدلیو تفسیر د سورة السجده ته. سورة السجده دا مکی سورت دی. په دې سورت کې د ایمان او د یقین موضوع ده. ایمان او یقین په دې کې بیانېږي چې د چا په الله باندې یقیني د الله په وعدو باندې یقین پیدا شي، الله وایي زه درته په دین کې مشري ورکوم، لکه د بني اسرائیل بعضو کسانو له ورکړې وه چې د هغې د الله په وعدو باندې یقین او د چا چې د الله په وعدو باندې یقین نه وي، په آخرت باندې یقین نه وي، نو دې سړي ډېر غټ تاوان وکړه. دا موضوع په دې صورت کې بیانېږي. الله عز وجل فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الف لام میم. الله پوهیږي په مراد او مقصد د دې په حروفو. تنزيل الكتاب، نازل والذي كتاب، لا ريب فيه من رب العالمين، چې شک نشتا په دې کې د رب العالمین د طرف نه دی. د دې کتاب کې شک نشته، هیڅ شک پکې نشته او شک له پکې اعتبار هم نشته، ځکه چې دا خو د رب العالمین د طرف راغلی دی. دی څه وایي؟ دی په هغې کې شک کوي، یقین نه ساتي د الله په کتاب باندې، یعنی یقین پکې نشته، ایمان. ام یقولون افترا، دی وایي چې دی د ځان نه جوړ کړی دی، بل هو الحق من ربک، بلکې دا حق دی د طرفه د رب ستانه، لتنذر قوما، د دې لپاره چې ته ویرې هغه قوم لره، ما اتاهم من نذیر من قبلک، چې نه دی راغلی هغې ته یره ورکوونکی مخکې ستانه، لعلهم یهتدون، د دې لپاره چې د هدایت مونده کي، یعنې یره پکې راشي ایمان راوړي. الله الذي خلق السماوات والارض. اوس په دې آیت کې الله دا مقصد بیانوي چې هدایت ته چې رسیږي نو د الله معرفت او د الله لویوالی به په زړه کې راولي، او چې د الله لویوالی دې په زړه کې راشي نو الله به الله وپېژني. الله الذي خلق السماوات والارض، الله هغه ذات دی چې پیدا کړي دي اسمانونه او ځمکه، وما بینهما، او هغه چې په منځ د دې دواړو کې دي، فی 6 ایام، په شپږو ورځو کې، ثم استوى علی العرش، بیا برابر شوی دی الله په عرش باندې. ما لکم من دونه من ولی ولا شفیع، نشته ستاسو لپاره سوا د الله نه هیڅ دوست او نه سفارشي. افلا تتذکرون، نو آیا تاسو نصیحت نه اخلئ؟ یدبر الامر من السماء، د ټولو کارونو تدبیر پروګرام کوي الله د اسمان نه، الى الارض، ځمکې ته، یعنی الله څوک ولی او تدبیر کوونکی نه دی ګرځولی، الله خپله دا نظام چلوي، خپله تنې تنها الله دا نظام چلوي. ثم يعرج الیه، بیا خیجي هغه ته دغه کار، فی یوم، په هغه ورځ کې، کان مقداره 1000 سنة مما تعدون، چې د هغې اندازه د هغې 1000 کالې د هغې نه چې تاسو یې شمارئ. د قیامت ورځ چې ده 50,000 کالم ده، بعضې ځای کې راځي، او 1000 کالم ده. دا څنګه 1000 کاله په اعتبار د مواقفو سره، یعنې هر موقف په دې کې څه 1000 کالې دغسې بل. بیا چې د بعضې انسانانو باندې به دا 1000 تېرېږي، په بعضو به 1000 نه تېرېږي، په بعضو داسې ده لکه 50,000 کاله، په بعضو داسې ده لکه 1000 کاله، او په بعضو داسې ده لکه د مازدیګر نه تر ماښامو پورې هېڅ وخت نه دی، لږ وخت دی، د سترګې په رب په اندازه باندې تېرېږي. مؤمنانو باندې به دا ډېره 1000 تېرېږي، 1000 به تېرېږي په هغې باندې. ذلک عالم الغیب والشهاده، دغه ذات پویه دی په هر پټ شي باندې او ښکاره، العزیز، زورور دی، الرحیم، رحم کوونکی دی. الذي احسن كل شيء خلقه، هغه ذات دی چې پیدا کړی دی، ښایسته کړی دی هر یو شی، هر یو شي چې پیدا کړی دی هغه نو ښایسته پیدا کړی دی، په انتهایی مناسب موزون شکل کې پیدا کړی دی. وبدأ خلق الانسان من طین، او پیدایش کړی دی، پیدا کړی دی، شروع کړی دی د انسان د خټې نه. ثم جعل نسله، بیا ګرځولی دی نسل د هغه، من سلالة من ماء مهین، د راښکلی شوي څه نسل د هغه د راښکلی شوي من ماء مهین، د اوبو سپکو نه. انسان الله اول آدم علیه السلام د خاورې نه پیدا او بیا انسانان یې د دغه اوبو نه پیدا کړه. ثم سواه ونفخ فيه من روحه، بیا برابر کو هغه لره او پوکی وکړه په هغې کې من روحه، په هغې کې د روح خپل نه.
وجعل لكم السمع والابصار والافئده او يګرځول تاسو لرا غوګونه او سترګې او زړونه قليلا ما تشكرون ډېر لږ په تاسو کې شکر کوئ. وقالوا دا اوس د منکرینو بله خبره د آخرت منکرین څه وایي؟ وی دی اذا ضللنا في الارض کله چې ورک شو موږ په ځمکه کې ائنا لفي خلق جديد نو آیا موږ به یو خامخا په نوي پیدایش کې چې موږ په دې ځمکه کې ننوځو ورک شو بیا به څنګه را ژوندي کېږو؟ یعنې دوی د الله د ملاقات نه منکر دي. بل هم بلقاء ربهم کافرون بلکې دوی د ملاقات د خپل رب نه منکر دي، په هغې باندې کفر کوي. قل يتوفاكم ملك الموت وتویوا وفات کوي به تاسو لره ملک الموت ملائک د مرګ الذي وکل بكم هغه چې مقرر کړی شوی دی په تاسو باندې ثم الى ربكم ترجعون بیا به تاسو خپل رب ته ورګرځولی شئ. الله ته به ورګرځئ د حساب لپاره د جزا لپاره د حشر میدان هغې ته به روانې وئ منډې به ووئ. ولو ترى اذ المجرمون په دغه وخت کې د مجرمانو حالات الله بیانوي. ولو ترى كجرت وينت إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم کوینه هغه وخت کې چې مجرمان بخکته کوونکي د سرونو خپلو په نزد رب د دوی او دی به وایي ربنا ابصرنا وسمعنا ای رب زمونږه ولیدل مونږه واورېدل مونږه فرجعنا واپس که مونږه نعمل صالحا عمل وکړو مونږه نیک انا موقنون یقینا مونږ خو یقین کوونکي واپس هم که دنیا ته واپس به شي الله وی نه واپس کی واپس کېدل نشته. ولو شئنا لآتینا كل نفس هداها که چېرته غوښتلی مونږه نو خامخا ورکړی به وی مونږ هر یو نفس ته هدایت د هغې ته مونږ هدایت ورکړی. لیکن دا د الله فیصله ده څه خلک به جنت ته ځي او څه به جهنم ته ځي. ولكن حق القول مني لیکن ثابته شوې ده وینا زما لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين زه به خامخا ډکوم جهنم د پیریانو نه او د انسانانو ټولو نه ټول به ورځي دې ته او دا به ورته ویلی شي فذوقوا بما نسیتم لقاء یومکم هذا نو وڅکئ عذاب په سبب د هغې چې هېر کړی تاسو ملاقات د ورځې چې ستاسو تاسو د قیامت ورځ هېره کړې وه الله وله رټنه ورکوي. انا نسیناکم یقینا مونږ هېرو تاسو لره وذوقوا عذاب الخلد وڅکئ عذاب د همیشوالي بما کنتم تعملون په سبب د هغې عملونو چې تاسو کول. رټنه وله ورکوي چې تاسو قیامت هېر که زم هېر کړی وم په دنیا کې نه نن ورځ به تاسو هېرولی شئ. انما یؤمنو بآیاتنا اوس الله دغه کسانو صفتونه راوړي چې په دې قرآن باندې ایمان راوړي او د هغې نه فایده اخلي. په دې کې یو څه صفتونه دي یقینا ایمان راوړي بآیاتنا په آیاتونو زمونږه الذین اذا ذکروا بها هغه کسان چې کله نصیحت ورکړی شي دوی ته په هغې سره خروا سجدا نو پریوزي دی په سجده کوونکي وسبحوا بحمد ربهم او پاکي بیانوي سره د صفتونو د رب د دوی وهم لا یستکبرون او دوی لویي نه کوي تسبیح بیانوي د الله. تتجافى جنوبهم جدا کیږي اړخونه د دوی عن المضاجع د بسترونه د ځایونو د اړخونو د دوی نه چې کوم ځای کې اړخ ډډه لګوي. دا آیتونه چې دی په دې کې د تهجد باره کې دا نازل شوي مفسرین وایي چې دا هم یو صفت دی د مؤمنانو چې دی د شپې راپاڅېږي او د تهجد منځونه کوي په هغې باندې اخته وي. یدعون ربهم غواړي دعاګانې د خپل رب نه خوفا وطمعا په یېره او په تمې سره الله نه دعاګانې غواړي. څوک یېرېږي څوک د الله نه تمه ساتي د جهنم د عذاب نه یېرېږي. دا ولې ځکه چې د قرآن په دې کې اثر کړی دی. الله وایي مخکې ویله که نه چې کله آیتونه لولي ومما رزقناهم ينفقون او د هغې مال نه چې موږ ورکړی دی د هغې نه خرج کوي بخیلان هم نه دي. فلا تعلم نفس نو نه پوهېږي هیڅ یو نفس ما اخفي لهم من قرة اعین د هغه نعمتونو چې پټ ساتلی شوي دي دوی لره د یخوالي سترګونه جزاء بما كانوا يعملون دا بدله ده په سبب د هغه عملونو چې دوی کول. یخوالی د سترګو داسې نعمتونه حدیث کې راځي چې الله وایي ما بندګانو له داسې نعمتونه ساتلي دي ما لا عین رأت ولا اذن سمعت
ولا خطر على قلب بشر سترګو لیدلی نه دي غوږونه اورېدلی نه دي او د انسان بالکل ذهن هغې ته نه رسي هغه څه دي او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا آیات ولسته ابو هريره زنه وی که غواړئ نو دا آیات ولولئ فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعین هیڅ چاته دا پته نشته چې الله دله د سترګو یخوالي نعمتونه ساتلي دي خو موږ تاسو ته خو ښکاري نه دنیا کې افمن كان مؤمنا اوس د مؤمن او د فاسق الله فرق بیانوي چې ګوره دواړه برابر نه دي آیا هغه څوک چې مؤمن کمن کان فاسقا دا کیدی شي په شان د هغه چا چې دا فاسق نافرماني لا یستوون دی برابر نه دي اما الذين امنوا اوس د دې بدلی ذکر کوي هر چې هغه کسان چې ایمان راوړی دی وعملوا الصالحات او عملونه کړي دي نیک فلهم جنات المأوى دی لپاره جنتونه د اوسېدو دي نزلا بما كانوا يعملون مېلمستیا ده په سبب د هغه عملونو چې دی کول واما الذين فسقوا فمأواهم النار او هغه کسان چې نافرماني کړې ده نو زه د اوسېدو د دی اور دی کلما ارادوا ان يخرجوا منها هر کله چې دی اراده وکړي چې دی اوزي راوزي د هغې اور نه اعیدو فیها نو ور واپس کولی به شي دی په هغې کې وقیل لهم او ویلی به شي دوی ته ذوقوا عذاب النار وڅکئ عذاب د اور بما النار الذي كنتم به تكذبون هغه چې تاسو هغه به هم دروغجن ګڼلو هغې ته به هم دروغ ویله الله وایي چې دا خو د قیامت عذابونه شو خو موږ د کافرانو فاسقانو ته د آخرت د عذاب نه مخکې په دنیا کې عذابونه ورکوو کله په هغې مصیبتونه راځي قادسالینې پرې راځي او کله هغې نیولی کېږي وژلی کېږي قتل کېږي دا د دې لپاره چې دی د شرک او کفر نه توبه وباسي ولنذيقنهم من العذاب الادنى دون العذاب الاکبر او خامخا وبڅکو موږ دوی ته د عذاب نږدې نه په دنیا کې مخکې د عذاب لوی نه چې هغه په آخرت کې دی ولې لعلهم یرجعون د دې لپاره چې دی راوګرځي د خپل شرک او کفر نه په الله باندې ایمان راوړي ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربه او څوک دی لوی ظالم د هغه چا نه چې بیان کړی شي دته آیاتونه د خپل ربه د رب د ثم اعرض عنها بمخړی دا غینا ان من المجرمین منتقمون یقینا من د مجرمانو نه بدله اخلو دا مجرم دی ولقد آتینا موسی الكتاب او یقینا ورکړی من موسی علیه السلام ته کتاب اوس خبر بیانې چې ای پیغمبره منګه ته قرآن درکړی دی د قرآن په شان کتاب هم درکړی دی نو په دې کې د مکی والاو د کافرانو د تعجب خبره نشته د دې نه مخکې موسی هغه ته من کتاب ورکړی او لوی کتاب هم وله ورکړی و هغه پیغمبر را لېږلی خپل قوم ته او دا تور ته تللی نو ته شک مه کوه په دې کې شک مه کوه چې موسی ته به کتاب ورکړی شوی او که نه فلا تکن فی مریة من لقائه نو ته مه کېږه په شک کې د ملاقات د هغه نه چې موسی ته به کتاب ورکړی که نه نو هغه ته ما کتاب ورکړی دی وجعلناه او ګرځولی مونږ هغه لره هدى لبني اسرائیل هدایت د پاره د بني اسرائیلو وجعلنا منهم ائمة او ګرځولی مونږ د هغې نه امامان لم بامرنا په خپل حکم سره امامت په دین کې مې الله وی ورکړی احسان بکیو او دو صفتونه بکیو که ځان امامت ته رسې بالصبر واليقین تنال الامامة في الدين په صبر او یقین سره په دین کې امامت ته سړی رسیږي لما صبروا کله چې دی صبر وکړو وکانو بآیاتنا یوقنون او دیو په آیاتونو زمونږ یقین کوونکي اوس الله رټنه ورکوي زورنه ورکوي اهل کتابو ته چې دی په تورات کې اختلاف پیدا کړي الله وایي زه به د دې سره ګورم ان ربک هو یفصل بینهم یقینا رب ستا فیصله به وکړي په منځ د دوی کې یوم القیامه ورځ د قیامت فيما كانوا فيه يختلفون فأغسكي چدي باغي اختلاف كو اولم يهدي لهم داوز دي مكي ولا وتوي ور دي وکوري کنه مخي قومونو ته چې الله څومره خلق کړی دي د هغې په کورونو باندې ورتیریږي ګرځي را ګرځي پکې به عبرت ناخلي
اولم يهدي لهم اين دخکار شوی دوی ته کم اهلکنا من قبلهم من القرون چې څومره هلاک کړي دي مونږه مخکې د دوی نه د پیړونه يمشون فی مساکنهم چې دوی ګرځي په ځایونو د اوسېدو د هغوی کې ان فی ذلک لآیات یقینا په دې کې خامخا عبرتونه دي افلا یسمعون آیا دوی ناوري اولم يروا انا نسوق الماء دا د الله قدرتونه دي ګوره د الله په قدرتونو کې ولې دی سوچ نه کوي اولم يروا اي نه ګوري دوی انا نسوق الماء یقینا منګ روانو اوبه الى الارض زمکتا الجرز شړیتا وچ شړ زمکي فنخرج به زرعا نرو باسو من داغي سر فصل تأكل منه أنعامكم چه خوري داغينا چرپایان ستاسو وأنفسهم أنعامهم وأنفسهم چرپایان د دوی وأنفسهم أو نفسنا د دوی أفلا يبصرون أنه آيات دي نقوري بها الذين عبرت ناخلي ويقولون بيدي متى هذا الفتح كل بيدا فيصلا دا عذاب كل برازي ودا قيامت بكل رازي دي په دې سوچونو کې چې دا کله به راځي څه انتظار کوې ته د هغې خپل وخت یې رابشي ته ایمان راوړه ان کنتم صادقین که چېرته تاسو رښتینې نو راولئ که نه دا قیامت هم راولئ الله وایي دا خو فرصت مې درکړی دی قیامت راتلو پورې توبه وباسه واليوم الفتح وتوبه ورځ د فیصلې لا ينفع الذين كفروا ایمانهم نه فایده به نه ورکوي هغه کسانو ته چې کفر یې کړی دی ایمان د دوی ولا هم ينظرون او نه به هغوی ته بیا مهلت ورکولی شي هغه ورځ چې راله بیا خو تاله فایده نه درکوي انتظار مهلت بیا تاله نشي درکولی فاعرض عنهم نو دی به دروغ به وایي بېوقوفي به کوي ستا خبرو ته به دروغ وایي نو ته جواب مه ورکولی دا د دعوت کار دی جاری ساته تبلیغ دعوت جاری ساته او فیصلې الله ته پرېږده د فیصلې د الله انتظار کوه الله به تا مضبوطوي الله به تا ستا مدد به کوي غالبه کوي به دي او کافر به الله شرموي او دقسې الله کافر و شرمول فاعرض عنهم نمخوړه و د دوینا او دعوت خپل جاری ساته وانتظر او انتظار کوه په دوی باندې د عذاب وانهم منتظرون یقینا دیم انتظار کوونکي دي دیم ستا باره کې د بد خبر انتظار کوونکي دي چې په تا به څه مصیبت راځي نو ته د دوی په باره کې انتظار کوه دوی به الله هلاک او تباه کړي سورة الاحزاب دا مدني سورت دی په مدینه کې نازل شوی دی په دې سورت کې ډېر احکام دي موضوع په دې صورت کې اتباع الرسول د پیغمبر تابعداري هر خبره د پیغمبر منل او په دې صورت کې به احکام بیانېږي یو مسله به په هغې باندې به الله رد کوي هغه دا د دوه رواجونه چې یو دا چې بیبیانې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د 5 نه زیاتې وکړي او دویم د متبنا خبره د زید بن حارثه د ښځې سره نکاح کول او دا دواړه کارونه عربانو ډېر ناشنا ګڼل او شور او اعتراضونه شروع کړه چې کله دا وشو الله په دې کې څه وکړه الله وویل چې تاسو د پیغمبر تابعداري وکړئ د هغې حکم یې وکړه چې تاسو د پیغمبر تابعداري وکړئ الله عز وجل فرمایي بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله اے پیغمبر ویریګه د الله نه ولا تطع الكافرين والمنافقين او تابعداري مکوه د کافرانو د منافقانو یا ایها النبي د پیغمبر په دغه سره आवाज وکړو ځکه دا د هغه د نبوت هغه اوچتې درجې ته اشاره ده چې ته د الله پیغمبر یې د الله نه ویریږې نه د الله د حکمونو پابند شه کم حکمونه چې د الله تا ته کیږي تابعداري مکوه د کافرو او د منافقانو ان الله كان عليما حكيما يقينا الله دې پوهه حکمتونو والا دی واتبع ما يوحى اليك من ربك او تابع شه د هغه وحی چې کېدی شي تا ته د طرفه د رب ستانه ان الله كان بما تعملون خبيرا یقینا دی الله پاغ عملونو چې تاسو یې کوئ خبردار دی د هر څه باندې پوهه دی وتوکل علی الله ځان وسپاره په الله باندې وکفا بالله وکیلا او کافی دی الله ذموار ما جعل الله دا اوس مثال راوړي نه دی ګرځولی الله لرجل من قلبین فی جوفه
د یو سړي دپاره دوه زړونه په سینه د هغې کې وما جعل ازواجکم اللائي تظاهرون منهن امهاتکم او نه دې ګرځولي ښځې ستاسو هغه چې زهار کوئ تاسو د هغې نه میندې ستاسو. الله دا مثال راوړي چې د یو سړي په زړه کې دوه زړونه نشي راتلی، د په سینه کې دوه زړونه نشي راتلی، نو په دې عالم کې دوه الهه څنګه راتلی شي چې یو الله یو بل غیر الله؟ دا دواړه کیدی شي؟ نه. اوس الله وی ګوره یوه ښځه چې ده که نه یوه ښځه د سړي مور او ښځه نشي کیدی چې ښځه هم او مور هم وي، ځکه دی به څه ویله؟ ښځې ته به یې ویل ته زما د مور په شان دی. الله پرې رد وکړه چې نه داسې نشي کیدی. او دا یې خبره هم الله وکړه چې یو زوی چې دی که نه یو کس دا زوی او متبنا نشي جوړېدی، لکه سړی چې ځان لغه په زوی ولی څوک ونیسي، یا خو به د زوی او یا به څه متبنی. نو دا زید ابن حارثه چې دی یا به دا د حارثه زوی او یا به دا د محمد رسول الله زوی صلی الله علیه وسلم، نو دواړه نشي کېدی. نو الله د دې په دې طریقو په دې رواجونو په دې شرک ولا الله رد وکړو. وما جعل ادعیاءکم ابناءکم او نه دي ګرځولي الله د خولې بللی شوي متبناګان ستاسو زامن ستاسو. ذلکم قولکم بافواهکم دا وینا ستاسو په خولو ستاسو د حقیقت نشته دی، په حقیقت کې خو دې زوی نه دی. والله يقول الحق او الله وي حق لرا وهو يهدي السبيل او الله هدايت كيني غلارتا. ادعوهم لآبائهم د دې نسبت وکي راوي غواړي دی پلارانو د پلارانو په نوم باندې، یعنی په نومونو خپلو نسبت وکي د دې چې کوم د دې پلاران دي. داسې ویوي چې زید ابن حارثه د پلارانو په نوم باندې غیر او بلی. واقسط عند الله نو دا ډیره د انصاف ده پنځ د الله باندې، انصاف دی د الله پنځ. فإن لم تعلموا آباءهم کچرته تاسو نه پیژنئ پلاران د هغوی فإخوانکم فی الدین وموالیکم نو دا ورونه دي ستاسو په دین کې او غلامان ستاسو دي. وليس علیکم جناح او نشته په تاسو باندې ګناه فيما اخطأتم به پاغه سکه چې تاسو خطا شوي پاغه کې ګناه پاغه کې نشته چې خطا شو، لیکن ګناه پاغه کې ده چې ته د قصد دا کار کې. ولكن ما تعمدت قلوبكم لیکن ګناه پاغه سکه ده چې قصد وکړي زړونه ستاسو داغي. وكان الله غفورا رحيما او دی الله بخنه کوونکی رحم کوونکی. وسلو چې دا پیغمبر مؤمنانو ته وایي چې دا په تاسو باندې ستاسو د نفسونو نه ډېر مهربانه دی، نو د دې تابعداري په کار دی که نه ده؟ د دې لحاظ په کار دی که نه دی په کار؟ النبي اولی بالمؤمنین دا نبی چې دی صلی الله علیه وسلم ډېر مهربانه دی په مؤمنانو باندې من انفسهم د نفسونو د دوی نه ډېر مهربانه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم. وازواجه امهاتهم او بیبیانه د پیغمبر مین دي د دوی مؤمنان مین دي د چا؟ پس کې د مؤمنانو مین دي چې د هغې ادب کوي لکه څنګه چې د خپلې مور کوي. واولو الارحام او خاوندان د خپلولۍ رشته داران بعضهم اولا ببعض بعضې د دی نه ډېر لایق دي په میراث کې د بعضو. میراث به څوک وړي؟ وارثان به وړي. فی کتاب الله د الله په کتاب کې من المؤمنین د مؤمنانو نه والمهاجرین او د مهاجرینو نه الا ان تفعلوا الى اولیائکم مگر کدا کوئ تاسو د خپلو دوستانو سره معروفا نیکی نو کولی شي. کان ذلک فی الکتاب مسطورا دی دا حکم په کتاب کې لیکل شوی. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ او کله چې موږ واغسته د پیغمبرانو نه. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خطاب کوي چې ته د دین دعوت کې او تان الله وعده غسته ده، نو دا وعده الله د نورو پیغمبرانو نه الله غسته ده چې ته به د دین دعوت کې او خلکو ته به مخکې رسې. کله چې موږ واغسته د پیغمبرانو نه وعده میثاق
د دین په دعوت او تبلیغ. ومنك واستانا ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم، او د نوح او ابراهيم موسى او عيسى زوی د مريم عليهم السلام. واخذنا منهم ميثاقا غليظا، او غست ومن داغين وعده مضبوطه وعده مت غست و نسره پاره د دې لپاره چې د قیامت په ورځ باندې د رښتینو پته ولګي کنه چې څوک رښتینی دی او څوک نه دی، چا دین رسول دی او چا نه دی. ليسأل الصادقين عن صدقهم، د دې لپاره چې تاسو د دې لپاره چې هغه تاسو کې د رښتینو نه د رښتیا وینا. واعد للكافرين، او تیار کړی دی کافرانو لپاره عذابا الیم، عذاب درناک. الله به هغه کسان چې هغه رښتینی دین رسول دی الله به څه وکړي، د هغې دا خبره به هم راښکاره کړي، الله به دې تپوس وکړي. او چا چې دین نه دی رسولی، دعوت یې نه دی رسولی، الله به د هغې نه هم تپوس وکړي، راښکاره به کړي. او الله د کافرانو لپاره عذاب درناک تیار کړی دی. یا ایها الذین آمنوا، ای ایمان والو، اذکروا نعمت الله علیکم، رایات کې نعمت د الله په تاسو باندې. نعمت د الله څه دی؟ دې آیتونو کې اوس د غزوه احزاب چې کوم ته غزوه خندق ویل کېږي د هغې واقعه بیانوي. په دې کې الله مؤمنانو ته خطاب کوي چې د پیغمبر تابعداري وکړئ او د منافقانو په شان ته مه کېږئ چې کله د جهاد مقرره شي نو پټېږئ را پټېږئ مه. هسې نه چې دا پیغمبر چې دی نو دشمن ته پرېږدئ، نو دا څنګه ایمان او تابعداري ده؟ تاسو څنګه د ایمان دعوې کوئ چې بیا په سخت وخت کې د پیغمبر سره نه ودرېږئ. 5م کال د هجرتو چې کافرانو اراده وکړه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه خپله بدله والي او په مدینه باندې حمله وکړي، نو ډېر غټ پوځ یې ځان سره راوسته. د حملې لپاره په مدینې باندې 10,000 فوجونه راوست. یهودیانو په دې کې ډېر رول لوبولی و. یهودیان چې کوم دا قبیلې وې دلته چې غطفان قبیله او دا نور قبیلې دي، دا خلک راوچت کړي چې راځئ موږ د سره مدد کوو او دا سړی ختموو. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته معلومات وشو چې داسې خلک را روان دي او حمله کوي، نو سلمان فارسي رضی الله عنه دا خبره وکړه چې خندق به وکړو. دې سره د عرب ناشنا و دي خندقونو سره، دا یې کله نه و کړی دا کار، او دا خو د بار نه راغلی سلمان فارسي. نو دا مشورې وله ورکړه، نو لس ګزه خندقونه وکنستل، او په دغه وخت کې یخنیم او لګم ډېره وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله په دې خندق کې کار کړی دی او تکلیفونه ورته رسېدلي دي. عربو چې کله دا ولیدل که نه مشرکانو هیبت کې شو چې رال چې دا یې څه چل کړی دی، پړاوونه واچل، خندقونه جوړ کړي دي او په دې کې پراته دي، په یو بل باندې غش ورول را ورول. په دې کې 2 کسان مسلمانان شهیدان شو او 3 کافر په دې کې مردار شو. هلته و د څه وخت پورې پړاوونه یې اچولي وو، منافقان به هم پټېدل را پټېدل، نو الله منافقان هم راښکاره کړل په دې وخت کې. او 15 ورځې تقریبا دی په دغه حالات کې پاتې شو. بیا پې الله اواګانې راوستې، ملایک پې رال، الله پې ملایک راولېږل او چغې پې ووالې، اوازونه پې وکړل، نو دغه ځای نه دی وتښتېدل. دا داسې اعصابي غونده کې جنګ په دې باندې شوی و، داسې د تورو جنګ نه و شوی، او منافقان پکې الله راښکاره کړه. نو دې غزا ته به الله اشاره کوي، دې ته ځکه سورة الاحزاب وایي. د احزاب د خندق د غزوه د خندق په دې کې بیانېږي. یا ایها الذین آمنوا، ای ایمان والو، یاد کړئ نعمت د الله په تاسو باندې. اذ جاءتکم جنود، کله چې رالی تاسو ته لښکرې، فارسلنا علیهم ریحا، راولېږه موږ په هغې باندې هوا، وریحا وجنودا لم تروها، او داسې لښکرې چې نه وي لیدلي تاسو، هغه تاسو نه وي لیدلي د ملایکو لښکرې. وکان الله بما تعملون بصیرا، او دی الله په هغه څه باندې چې تاسو یې کوئ لیدونکی دی. اذ جاءوکم من فوقکم، کله چې رال دی تاسو ته د بره طرف ستاسو نه، ومن اسفل منکم، او د کوز طرف ستاسو نه. وإذ زاغت الابصار، هغه د جنګ حالت بیانوي چې سخت حالت و. او کله چې کږې شوې سترګې، وبلغت القلوب الحناجر، او ورسېدل زړونه مرو ته. وتظنون بالله الظنون، او ګمان کوو تاسو په الله باندې قسمه قسم ګمانونه. هنالک ابتلي المؤمنون، په دغه وخت کې امتحان وکړی شو په مؤمنانو باندې. وزلزلوا زلزالا شدیدا، او وجړه قولی شو په جړه قولو سختو سره، سخت امتحان وکړه دومره خلک راشي.
وإذ يقول المنافقون الله د منافقانو د منافقت هم راښکاره کړه بدګمانۍ نه شروع کړي منافقانو. عبدالله ابن ابی ابن سلول منافقت شروع کړه. کومه ده د الله هغه وعده چې راځي به تاسو سره کومه ده؟ اذ يقول المنافقون کله چې ویل منافقانو والذین فی قلوبهم مرض هغه کسانو چې په زړونو د هغوی کې مرض د شک و ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا وعده نه ده کړې موږ سره الله او د رسول د هغه مګر دوکه دا خو سې دوکه وه. وإذ قالت طائفة منهم او کله چې ویل یوه ډلې د دوی نه یا اهل یثرب ای د مدینې والو یثرب به ورته مخکې ویلې لا مقام لکم فارجعوا نشته طاقت ستاسو دپاره نو واپس شئ یعنې د مقابلې طاقت ستاسو نشته دی یا مقام دا دی چې زه د ودرېدو ستاسو نشته نو بېرته واپس شئ یا بېرته مشرکان شئ یا واپس شئ خپلو کورونو ته دا خبرې به یې کولې. ويستأذن فريق منهم النبي او اجازه غختله یوې ډلې د دوی نه د پیغمبر نه یقولون ان بیوتنا عورة نو دوی ویل یقینا زمون کورونه خالی دي کورونه خالی دي څوک پکې نشته موږ بخیر دی کور ته لاړ شو. الله وی وما هي بعوره او ندی دا خالی ان یریدون الا فرارا دین غواړي مگر تیخته د جنگ نه تختی. ولو دخلت عليهم من اقطارها وصلا د دې د حالات ذکر کوي که چرته داخل کړی شي دا لښکرې علیهم په دوی باندې من اقطارها د طرفونو د مدینې نه ثم سئلوا الفتنه بیا وغوښتلی شي د دوی نه شرک یعنې دې نه چې د شرک او د کلمې د شرک هر وخت مطالبه کېږي که نه دوی سم د څخه د شرک کلمه قبلوي ځکه چې د دوی په زړونو کې خو ایمان نشته که نه منافقان دي په زړه کې ایمان نشته. ثم سئلوا الفتنه بیا د هغې نه د شرک مطالبه وشي وغوښتلی شي د هغې نه شرک لاتوها خامخا راځي به هغې ته وما تلبثوا بها الا یسیرا او ایثار به نشي دی په هغې کې مګر لږ. ولقد كانوا عاهدوا الله او یقینا دی وعده کړی و د الله سره من قبل مخکې د دې نه لا یولون الادبار چې نه به اړی شاګانې مخکې د منافقانو په وحید کې وعده کړی و که نه چې بیا جنګ راغی نو موږ به نه تښتو نو الله ته د دې وعدې تپوس کوي چې اوس څنګه چل دی تاسو خو مخکې وعده کړی و که نه وکان عهد الله مسؤولا او د وعده د الله تپوس کړی شوی الله یې تپوس کوي. قل لن ينفعكم الفرار وتوي وهي چرې فایده به در نه کي تاسو ته تیښته ان فررتم من الموت او القتل که چېرته وتښتېدئ تاسو د مرګ نه یا د قتل نه د مرګ چې د باندې راشي که نه کوم ځای کې الله لیکلی که وتښتې هم د باندې راځي که په کور کې هم د باندې راځي هر وخت کې د باندې دا مرګ راتلی شي. واذا لا تمتعون الا قلیلا او په دغه وخت کې فایده به در نه کړی شي تاسو ته مګر لږه زمانه څومره وخت به تېر کوي بیا به مرئ او بیا به سره الله حساب کوي د الله مخې ته به ودرېږئ. قل من ذا الذي يعصمكم من الله پیغمبر ته الله وایي چې دې بوزدلو ته وویوه څوک دی ورته ووایه چې څوک دی چې بچ کړي تاسو را د الله د عذاب نه څوک شته چې د الله د عذاب نه بچ کړي. ان اراد بكم سوءا که چېرته اراده کړي الله په تاسو باندې تکلیف او اراد بكم رحمه یا اراده کړي الله په تاسو باندې د رحم کولو نو څوک شته دی چې دا بچ کړي د الله دا فیصله تاسو نه څوک واړئ نشي اړولی که نه. ولا یجدون لهم او منده نکی نبه منده کوي دوی من دون الله لهم یعنی د خپلو ځانونو دپاره من دون الله سوا د الله نه ولیا څوک دوست ولا نصیرا نه مددګار. قد يعلم الله المعوقين منكم یقینا پیژني الله هغه کسان چې منع کوونکي دي د جهاد نه ستاسو نه چې دوی به د خپلو کسانو ته ویل چې لږه جهاد له مه ځئ کښېنئ کور کې. والقائلین لاخوانهم او ویونکي ورونو خپلو ته هلم الینا راشئ مونږ ته ولا یأتون الباس الا قلیلا او نه راځي دی جنګ ته مګر لږ کسان به د جنګ نه منع کول بوزدلي به ورته په زړونو کې اچول. ولا یأتون الباس الا قلیلا کله کله راځي ځان ښیي پکې صرف اشحة علیکم دی سخ بخل کوونکي دي په تاسو باندې یعنې دا منافقان ډېر بخیلان دي یا په سلوک کې انتهایی بخیلان دي یا دا دی چې خندق تاسو کنستلو
په دې کې هم تاسو سره مدد ونه کړه او جهاد کېږي په جهاد کې هم تاسو مدد نه کوي خرچه هم نه درکوي مالونه هم ورسره دي بوسدل هم دي دا د منافقانو کار دی فاذا جاء الخوف اوس د دې حالات ذکر کوي چې کله جنگ راشي به دې څه کوي کله چې راشي یرا رأيتهم ينظرون إليك نو اینی بته دی بګوري تا ته تدور اعینهم چې اوړي راوړي بس سترګې د دوی کالذي يخشى عليه من الموت پشان د هغه سړي چې بېهوشي راغلی د پاغه باندې د مرګ داسې به د سترګې واوړي راواوړي فاذا ذهب الخوف کله چې لاړ شي رسلقوكم بألسنة حداد نو چې لاړ شي یره نو تکلیف درکې تاسو لره په جبو تیزو باندې به تاسو څه خبرې کوي اشحة على الخير په داسې حال کې چې ډېر حرص کوونکي دي په مال باندې بس د دې په مال باندې په دنیا نظر لګي د منافق سړي د مؤمن سړي نظر دا په آخرت باندې لګي په الله لګي او د دې منافقانو نظر په دې مالونو لګي اولئک لم یؤمنوا دغه کسان ایمان نه دی راوړی فاحبط الله اعمالهم نو برباد کی الله عملونه د دوی چې ایمان درکنه عمل دی برباد دی وکانه ذلك على الله يسير او دې دا کار په الله باندې آسان يحسبون الاحزاب لم يذهبوا ګمان کوي دې په دغه ډلو باندې په ډلو د کافرانو باندې چې غي نه دي تلی دا د منافقانو حالت دی نو کله چې دا ډلې لاړې کنه نو منافقانو ته ویل شو چې راځي اوس خو دشمنان وتښتېدل لاړ نو دوی ویل چې هغوی چېرته تښتي هغوی به وتښتي نه هغوی خو راغلي زمونږ چې یې نه ایسکلي که نه دی نه تښتي او دا مدینه نه یې ورانه کړي که نه دی څنګه به لاړ شي وبه تښتي دا کافر دی منافقانو ته ډېر غټ ښکاري ډېر اوچت ورته ښکاري او ډېر ورته زورور ښکاري دا کافرانو باره کې چې د تپوس وکړي وایي یاره تپوس مه کوه کم قوت او ټکنالوژي او طاقت چې د هغوی سره دی هغه د چا څه نشته او دی به مغلوبه شي نو د دې وجې نه چې کافر خو ډېر بزدله قوم دی بزدله قوم دی ځکه د مؤمن چې دی نو د دې به یقین په دې نه وي په ټکنالوژي باندې یقین به په الله عزوجل باندې نور هغه به ځان برابروي نو دوی ته چې ویلی شي چې یاره د کافرانو دا ډلې نو دوی ګمان نه کوي چې دوی به تلي لم یذهبو چې هغوی نه دي تلي دوی به دا وایي چې نه دي تلي هغه خو ځي نه وان یأتي الاحزاب او که چېرته راشي دغه ډلې یودون خو ښیي دا منافقان لو انهم بادون فی الاعراب ارمان چې دوی اوسېدلی په بانډو کې یسألون عن انبائکم نو تپوس یې کولی ستاسو د خبرونو چې چېرته ډلې راشي که نه د جنګ دپاره او جنگ شروع شي بیا دی وی چې کاش کې بس باندو کې اوسېدلې صرف اخبارونه هم کتلې میډیا ته پراته وي او بس نور قصو کې نه وي بیغمه وي دلته ولو كانوا فيكم الله وی کدی هر چرته چی کدی پتا سو کی او کچرته باندو کې اوسېږي او اخبار ته پراته او ټي وي ته داخله کتا سو سره ملګری مشي نو بهم جنگ نه کوي نو سپې کوي اسې سټکوري دي لرګي دي او دیوالونه دي نو ناس په دې څه کوي ولو كانوا فيكم اگر الله وی کدی شرطی پتا سو کی ما قاتلوا الا قليلا نو جنگ بنوي کړي مگر لګ لقد كان لكم في رسول الله واسترغيب ورکی د الله د رسول تابعداري کوي یقینا اشترى استاسو لپاره فی رسول الله بارد رسول صلی الله علیه وسلم کی حسنة اسوة حسنة نمونه تابعداري خيستا لمن كان يرجو الله دا هغه چا لپاره چې هغه عقیده امید ساتي د الله واليوم الاخر او د ورځ د آخرت وذكر الله كثيرا ويادي الله ډیر درې صفاتونه ایمان په آخرت الله سره ملاویدل او په ورستنی ورځ باندې ایمان او دریم الله ډیر یادول دې لپاره د الله د رسول په جون کې خسته طریقه ده د درې صفاتونه چې چا کی ولما راى المؤمنون الاحزاب کله چې ویلیدل مؤمنانو احزاب غدل د کافرانو لره اوس د ایمان ولو صفاتونه بیان چې کله کافران ویني نو دې ته د الله وعده را یاد شي منافق سره چې کافر ویني ورخطا شي خلتی ورانه شي خلکی لاړې وچی شي مری ونخلی و یره بس ورخطایو او د الله وعده کوم دی او نو سره اسباب نشته دی و تختی
او مؤمنان چې کله ویني مضبوط شي. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، نو دی ویل دا هغه شی دی چې وعده کړی دا موږ سره الله او د رسول دغه، وصدق الله ورسوله، او رښتیا ویلي دی الله او رسول دغه، وما زادهم الا ایمانا وتسلیما، او زیاتی نه کړه دی لره دې خبرې مگر ایمان او تابعداري. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه، بعضې په مؤمنانو کې هغه کسان دي چې من المؤمنین بعضې د مؤمنانو نه داسې سړي دي چې رښتینې کړې ده د الله سره هغه وعده چې کړې ده. فمنهم من قضا نحبه، نو بعضې په هغې کې پوره کړی دی حاجت خپل. د مؤمنانو سړي چې الله سره وعده کړې ده رښتینې خلک دی چې کوم نظرونه یې منلي وو چې موږ به جنګ کې شریکېږو، نو بیا د جنګ نه تښتېدلي نه دي، د جنګ نه دي تښتېدلي. او په دې کې اشاره د حمزه، مصعب ابن عمیر او انس ابن نضر رضی الله عنهم چې دی په احد کې ځان شهید کړ او ځانونه قربان کړه د الله د دین نه. بعضې په هغې کې پوره کړی دی خپل حاجت، شهادت ته رسېدلی دي الله سره چې کوم وعده کړې ده. ومنهم من ينتظر، او بعضې په دې کې انتظار کوي. وما بدلوا تبدیلا، او دی نه دی بدل کړی دین د الله په هیڅ بدلولو سره. لیجزی الله الصادقین، د دې لپاره چې بدله ورکړي الله رښتینو ته بصدقهم، په رښتیا د هغوی، ويعذب المنافقین، او عذاب ورکړي منافقانو ته، ان شاء او یتوب علیهم، که وغواړي الله یا به مهرباني وکړي په هغوی باندې. ان الله كان غفورا رحیما، یقینا دی الله بخنه کوونکی رحم کوونکی. ورد الله الذين كفروا بغيظهم، او واپس کړه الله هغه کسان چې کافران دي په غصې خپلې سره، په غصې د دوی. لم ينالوا خیرا، چې حاصل یې نه کړه هېڅ فایده او خیر، همدقسې واپس شو الله ذلیل واپس. وکفى الله المؤمنین القتال، او بچ که الله مؤمنانو لره د جنگ کولو نه، کافي شو الله جنگ ونه شو. وكان الله قويا عزيزا، او دی الله قوت والا او زورور دی. وانزل الذين ظاهروا من اهل الكتاب، او راکوزې کړه هغه کسان چې مدد یې کړی و د هغې سره د اهل کتابو نه. اوس د اهل کتابو یعنې د بني قریظه او د حل بیانوي چې دی کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وعدې کړې وې که نه نو دی هغه وعدو ته ونه درېدل. د امن هغه وعده دی ماته کړه بنو قریظه او د کافرو سره ملګري شو. کله چې کافر رال دی د هغې سره ملګري شو. او دی د جنگ کولو اراده کړې وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره، د جنگ کولو اراده کړې وه. نو بیا سیرت کې چې راځي چې د سعد بن معاذ رضی الله عنه فیصله چې هغه وشوه، سعد رضی الله عنه فیصله وکړه چې د دې نارینه دا به وجلې کېږي او زنانه ماشومان د دې نه به وینځي او غلامان جوړېږي. نو د دې وجې نه د دې سړي به یو یو راایستله کېده، او مقداد او علي رضی الله عنه او زبیر رضی الله عنهم دی به ورته ولاړو، په دې سر به وو او د جهنم کندې ته به یې رسول. نو دی هلته مرداران کړه، په دغه ځای کې دی مرداران کړه. وانزل الذين ظاهروهم، او راکوزې کړه هغه کسان چې مدد یې کړی من اهل الكتاب، د اهل کتابونه د دې مشرکانو سره، من صیاصیهم، د قلاګانو د هغې نه، صیصه قلا ته وایي. وقذف في قلوبهم الرعب، او گزار یې کړله په زړونو د هغې کې رعب او یره. فریقا تقتلون، یوه ډله تاسو وجله، وتأسرون فریقا، او بله ډله تاسو قیدي کوله. واورثکم ارضهم، او په میراث کې درکړه تاسو ته ځمکه د هغې. وديارهم، او کورونه د هغوی. واموالهم، او مالونه د هغوی. وارضا لم تطئوها، او داسې ځمکه چې نه وه پیمال کړې تاسو هغې لره. بله ځمکه چې تاسو نه وه پیمال کړې هغه کومه ځمکه وه؟ د خیبر ځمکه هغې ته اشاره ده پکې، هلته یهودیان اوسېدل که نه. نو دیم دا کار کړی و چې د خیبر چې کوم یهودیانو دیم دا مشرکان را پارولي وو په جنګ باندې چې راځي د پیغمبر سره جنګ کوو، لکه حویه ابن اخطب باره کې چې راځي وغیره. وكان الله على كل شيء قديرا، او دی الله په هر شي باندې قدرت لرونکی. یا ایها النبی قل لازواجک، اوس د دې ځای نه وروسته پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته خطابات شروع کیږي چې تاسو به هم د پیغمبر تابعداري کوئ، په رواجونو باندې به ردي،
او بدین بیانولو کې به د دې پیغمبر سره مرسته کوئ، دا به نه تنګوئ. د دعوت کار کوي او تاسو یې تنګوئ، نه دا کار به نه کوئ. او دا په هغه وخت کې د آیتونه نازل شو چې کله د بني قریظه نه مالونه واغستې شو، نو مالونه پراخه شو. نو بعضې بیبیانو مطالبه وکړه چې موږ له خرچه زیاته کوي، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم زینب هم په نکاح باندې اغستې وه. نو په دې باندې دی لږ خفګان کړی یو بل سره. نو الله د تخیر د آیتونه راولېږل چې اوس تاسو ته اختیار دی. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې نه یو میاشت پورې قسم وکړ، د هغې نه جدا شو، او بیا یو کم 10 ورځې پس بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم راکوز شو او بیبیانو ته دا آیتونه ولوستل چې ستاسو خوښه ده، که ما غوره کوئ د الله رسول غوره کوئ او که دنیا غوره کوئ، چې کوم شی تاسو غوره کوئ، کوم شی تاسو غوره کوئ ستاسو دپاره اختیار دی. یا ایها النبی، اے پیغمبره، قل لازواجک، اویا وخپل بیبیانو ته، ان کنتن تریدن الحیات الدنیا، که چرته تاسو غواړئ ژوند د دنیا، وزینتها او ښایست د هغې، فتعالین راشئ، امتعکن، فیدې به درکم زه تاسو ته، واسرحکن سراحا جمیلا، او رخصت به کم تاسو لره په رخصتولو ښایستو سره. راشي دنیا غواړئ، دنیا به له درکم او بس رخصت بم کم. وان کنتن تریدن الله ورسوله، او که چېرته تاسو غواړئ الله او رسول د هغه، والدار الاخرة، او کور د وروستنۍ د آخرت چې هغه جنت دی، فإن الله أعد للمحسنات، نو یقینا الله تیار کړی دی د پاره د ښایسته عمل کوونکو، منکن اجرا عظیما، ستاسو نه اجر لوی. یا نساء النبی، نور خطابات ورته کوي، اے بیبیانو د پیغمبر، من یأت منکن بفاحشة مبینه، چا چې راتلل وکړه ستاسو نه بحیایي ته ښکاره. بفاحشة مبینه مراد دا د مفسرین وایي بد اخلاقي وکړه ښکاره، یا دا د زنا یې وکړه. د پیغمبر بیبیانې چې دی دا خو د زنا نه محفوظ ساتلی شوي دي. دی سوچ هم دا نه راځي چې دا د پیغمبر بیبیانې به داسې کار وکړي. خو هسې د تعلیق دپاره چې دا خطره شته دی، تعلیقا دا خبره کوي، یا چې بحیایي کار د هغې نه ښکاره شو، نو الله به تاسو له دوچند عذاب درکوي، ځکه چې تاسو څه د پیغمبر بیبیانې وایي، یضاعف لها العذاب ضعفین، دوچنده به کړی شي هغې لره عذاب دوچنده. وکان ذلک علی الله یسیرا، او دې دا کار په الله باندې آسان، الله ته څه ګران نه دی چاله عذاب ورکول. دې سره نننی درس اختتام ته ورسېد. هذا وصلی اللهم علی نبینا محمد.